په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم دوستانو. یو ډیره لپن څخه ډکه کیسه او یو څو غوره نصیحتونه در سره شریکوم په دې هیله چې دا ویډیو تر پای وګورئ. هغې په داسې حال کې چې لسترګو څخه د پښیمانتیا اوښکې روانې وي په خبرو پیل وکړ. د اړیکو پیل د ناصافي ټلیفوني خبرو څخه شوی و چې وروسته یوې داسې خیالي مینې ته ننوتم چې فکر مې کاوه له ما سره مینه لري. زما د مرکې لپاره یې وړاندیز وکړ چې باید ومې ګوري. له لیدو پرته زما بل هر خبره به رد کوله او ان کله خو به یې په پرېښودلو هم وویرولم. خپل یو انځور مې د یو ښکلي او مینهناک پیغام سره ورولېږو. هغه هم پیغامونه رالېږل. په پرله پسې ډول همداسې روان و. په دې وخت کې یې راڅخه غوښتنه وکړه چې له کوره ورسره ووځم. ما یې خبره رد کړه. ګواښ یې وکړ چې انځور او پیغامونه به یې خلکو ته وښایي او زما خبرې چې ثبت کړي دي بازار ته به یې وباسي. له دې ګواښونو وروسته زه هم ورسره ووتم او فکر مې کاوه چې ډېر ژر به بیرته کور ته راوګرځم. زه هم کور ته راوګرځېدم مګر د یو ستر شرم سره. ما ورته وویلې چې راځه چې اوس واده وکړو. هغه ډېر په مسخره او د سپکاوي په ډول راته وویل چې زه له بدکارې ښځې سره واده نه کوم. عزتمندې خورې، که عقل لري نو دې نصیحتونو ته غوږ کېږده. باور مه کوه چې په ټلیفوني اړیکو او په چټي خبرو به واده ترسره شي. که دا واده ترسره هم شي نو د وخت له ضایع کېدو، شک، پښیمانتیا او رسوایۍ څخه پرته به بله کومه پایله ونه لري. باور مه کوه چې یو ځوان تا سره د رښتینولۍ او اخلاص ښکارندوی کوي نو هغه دې د یوې داسې پیغلې درناوی وکړي چې د خپلې کورنۍ سره خیانت کوي او د ده سره ټلیفوني اړیکې ساتي. بیرون ورسره وځي نو مینه ورته ښکاره کوي او په ټلیفون ورته خوږې خبرې کوي. دا ټولې کړنې د خپلو بدو موخو لپاره ترسره کوي چې هر عقلمند پرې پوهیږي. باور مه کوه هغه چې د ښځې د ازادۍ مدعیان یې دعوه کوي چې ښځه باید له واده مخکې هم له چا سره مینه کوي. حقیقي مینه له واده وروسته پیلېږي او له دې پرته نورې مینې هسې دروغجن عشقونه دي. دا هسې د خیالونو نړۍ ده چې په دروغو ولاړه ده. یوازې د دې لپاره ده چې له تا څخه خپله فایده واخلي او خپل شهوت پوره کړي. د دې ټولو کړنو پر سبا بیا حقایق رابرسېره کېږي او دا پټه او مرموزه څېره هم خلکو ته ښکاره کېږي. ځان وساته له ټلیفوني خبرو ځکه دا د الله تعالی جل جلاله سره ثبت کېږي. انسي شیطانان د مینې ټیکهداران یې هم ثبت کوي. بیا یې د یو وسیلې په توګه پر تا استعمالوي تر څو د هغه له عوامرو څخه اطاعت وکړي. ځان وساته له هر ډول انځور اخیستلو څخه. دا انځور اخیستل له حراموالي او انځور اخیستونکي باندې له لعنت پرته هغه خطرناکه وسله ده چې بشري لیوان یې له سړي څخه د هر ډول کړنو د ترسره کولو او ښکار کولو لپاره استعمالوي. ځان وساته له هر ډول پیغامونو لیکلو څخه ځکه دا هم یوه خطرناکه وسله ده چې د انسان د ګواښلو او فشار واردولو لپاره ترې کار اخیستل کېږي. ځان وساته د خرابو مجلو له لوستلو ځکه د دې مجلو په صفحو کې ډېر ښکلي ګلان وي مګر خبره نه یي چې پاڼې له بدبوی زهرو څخه جوړې شوې وي. ځان وساته د اعمالو تخریبونکو سریالونو او فلمونو له کتلو څخه ځکه دا یو له هغو شیانو څخه دي چې د سړي حیا وژني او د انسان د اخلاقو د نړولو او له منځه وړلو لپاره کار کوي. ځان وساته له بې پردګۍ، زیات آرایش، بازار او هغو ځایونو ته له تګ څخه چې هلته تګ د الله جل جلاله د لعنت د ورېدو سبب ګرځي. ځان وساته له پردي او بیګانه ډرایور سره په موټر کې له سپرېدو څخه ځکه دا یو له هغو خلوتونو څخه دي چې پرته له ضرورت څخه په شره کې ترې منع راغلې ده. ځان وساته له بدو ملګرو څخه هغه چې خپله هم ګمراه وي او نور هم ګمراه کوي ځکه دوی خپل مرضونه د ساري مرض په ډول نورو ته لیږدوي. ځان وساته د ټولو ګناهونو او سرکشیو څخه ځکه ګناهونه د انسان د زړه د سختوالي، د نعمتونو د له منځه وړلو او د مصیبتونو د نازلېدلو سبب ګرځي. او په پای کې ځان وساته له دې چې په داسې وخت کې توبه وباسي چې ملک الموت دې د روح اخیستلو لپاره راغلی وي ځکه په هغه وخت کې بیا توبه نه قبلیږي بلکې له هغې مخکې توبه نصوحه وباسه ځکه انسان نه پوهیږي چې کله به له ملک الموت سره مخ کیږي. او له دې ټولو نصیحتونو وروسته په دې پوه شه چې د توبې دروازې د توبه کوونکو لپاره پرانیستې دي. نو که چیرې در څخه کومه ګناه شوې وي نو مخکې له دې چې د توبې دروازې در باندې بندې شي او خاورې در باندې واړول شي الله جل جلاله ته توبه وباسه ځکه الله جل جلاله غفور الرحیم دی. په دې هیله چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي نو مهرباني وکړئ در سره یې لایک کړئ، زمونږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ. تر بل ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله پامان.